السلام علیکم. نن در سره د لسی په حواله سره یو څو خبرې اترې کول غواړم چې لسی کله چې موږ وڅښو کنه نو انسان ته بیا خوب ورځي او دا رنګ د ته چې کم دی نو د یو قسم د خوشاله احساس هم کېږي. نو دا کم د میکانیزم دی چې د هغې په وجه باندې انسان ته خوب ورځي یا د خوب ولې ورځي او دا رنګ د ته چې کوم د خوشحالي محسوسېږي نو دا ولې محسوسېږي د لسی د استعمال سره. نو په دغه هکله باندې خبرې اترې کوو. ویډیو پوره وګورئ، انشاءالله ډېر معلومات به حاصل شي. کله چې موږ لسی وڅښو شملې هم ورته ویل کېږي چې دا یو پاکستاني مشروب دی او ډېر زیات کامن دی په پاکستان کې. خلک ډېر زیات په مینه باندې څښي او اسپیشلی بیا د ګرمۍ په موسم کې خو هر سړی د لسی دیوانه وي. چېرې موږ لسی وڅښو نو دا کوشش ډېر زیات کوي. نو چې کله هم انسان لسی وڅښي نو په لسی کې چې کوم دی یو امینو اسید دی کوم ته چې ټریپټوفان ویل کېږي. دا ټریپټوفان چې کوم دی نو دا زموږ په دماغ کې قسم له هارمونز دی کوم ته چې میلاټونین ویل کېږي. دغه میلاټونین د دې پروډکشن سیوا کوي یا دا سټیمولیټ کوي. میلاټونین چې کوم هارمونز دي نو د دې کار دا دی چې دا انسان له خوب ورولي یا د کوم د خوب چې کوم دا سایکل دی که نه سلیپ سایکل چې کوم دی نو دا د دغه میلاټونین د وجې نه چې کوم دی مینټین دی. لکه کله هم چې تیاره شي د تیاره په ټایم کې دغه میلاټونین هارمونز دا سټیمولیټ شي او انسان له خوب ورځي. نو کله چې موږ شملې وڅښو که نه نو دغه شملو سره موږ له خوب راځي. هغه شملې که موږ د ورځې وڅښو نو د ورځې هم موږ له خوب راځي. تاسو به اکثر دا اورېدلي وي که نه یاره وایي زه چې شملې وڅښم بعضې کسان وایي نو وایي ما له ډېر زیات خوب راځي او بیا د خوب د وجې نه چې کوم دی زه بلکل پاڅېدی نه شم، بدن مې بلکل بوجل شي. د هغې وجه دا ده چې دغه میلاټونین چې کوم دی دا زموږ په بدن کې یو قسم له زیات مقدار کې پیدا شي او هغې سره موږ بیا خوب زیات راځي. نو دا اصل کې د دې وجه دا ده. بل د دغه میلاټونین سره چې کوم دی نو نیوروټرانسمیټر کوم ته چې سیروټونین ویلی کېږي او دا سیروټونین چې کوم دی نو دا د خوشحالۍ دپاره یا د هیپینس دپاره چې کوم دی ریسپانسبل دی. زموږ په دماغو کې نیوروټرانسمیټر سیروټونین د هغې کار دا دی چې کله هم د سیروټونین پروډکشن زموږ په بدن کې زیات کېږي نو هغې سره به انسان ته خوشحالي محسوسېږي، ده ته به لوږه محسوسېږي. دغه رنګې چې کوم دی دی به منټلي چې کوم دی فرش به وي، فرشنس به ده ته فیل کېږي. کله هم چې د سیروټونین کمی په وجود کې راشي نو هغه انسانان که تاسو وګورئ کوم چې ډېر زیات په ډپریشن کې مبتلا وي، په انزایټي کې مبتلا وي، په سټرس کې مبتلا وي نو د هغې وجه دا وي چې د هغوی په دماغو کې د سیروټونین چې کوم پروډکشن دی نو هغه کم شوی وي. د لسی استعمال سره د سیروټونین چې کوم پروډکشن دی نو هغه سیوا کېږي. او څنګه چې ما وویل که نه چې د سیروټونین کوم کار چې دی نو هغه دا دی چې د دې سره زموږ کوم موډ چې دی نو هغه ورسره ښه وي، موږ به ورسره خوشحالي محسوسوو، هیپینس به موږ ته فیل کېږي. دغه رنګې چې کوم دی دا د هنګر دپاره هم ریسپانسبل دی. انسان ته بیا لوږه هم لګي. کله چې انسان خوشحاله وي نو ده ته لوږه هم لګي. خفګان کې چې کوم دی د انسان خوراک ته هم بیا زړه نه کېږي او دې سره سره چې کوم دی نو سیکشول بیهیویر چې کوم دی هغه هم د سیروټونین سره لینک دی. چې کله د سیروټونین پروډکشن زموږ په وجود کې زیات وي نو هغه انسان هغه به سیکشولي چې کوم دی مور سټیمولیټ وي ایز کمپیر ټو د هغه کسان چې هغوی په وجود کې یا د هغوی په دماغو کې د سیروټونین پروډکشن هغه کم وي. د لسی استعمال زیات کوي دا زموږ د خوب دپاره هم ډېر ښه دي. کله چې انسان خوب وکړي نو هغې سره انسان یو قسم له فرش شي. او بل خبره ورکې دا ده چې دې سره د سیروټونین چې کوم پروډکشن دی نو هغه سیوا کېږي. څنګه چې تاسو ته ما ویل که نه چې د سیروټونین پروډکشن سره موږ ته خوشحالي محسوسېږي. دغه رنګې چې کوم دی یو قسم له موږ ته لوږه هم زیاته لګي او دې سره سره چې کوم دی نو سیکشولي چې کوم دی انسان مور سټیمولیټ کېږي. کله چې انسان خفه وي نو د هغه هېڅ هم زړه نه کېږي. چې کله دی خوشحاله وي نو د هغه بیا هر طرف ته رجحان چې کوم دی هغه سیوا کېږي. نو دا یو څو خبرې اترې د لسی په حوالې سره. امید لرم چې ستاسو به د خبرې خوښې شوي وي. که چېرته ویډیو مو خوښه شوه چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، د ملګرو سره هم شیر کړئ او خپل پازیټیو کمنټ هم د هم سره شیر کړئ. د خپل ځان او د خپل چاپېریال ډېر زیات خیال ساتئ. په خپلو دعاګانو کې هم یاد ساتئ. السلام علیکم ورحمت الله.